بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وقال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. وقال تعالى: من عمل صالحا فلنفسه. صدق الله العظيم. زما خوكو عجت مندو دنیا کی انسان یو د اعمال لار اختیاری، یو سبب اختیاری، سبب لار اختیاری. مثال په تور باندې یو کس په قرضو کی گرفتار دی، په فقر و فاقه کی گرفتار دی، یو دنیا چونکی دار الاسباب دا، نو دی پا دی کی سبب اختیار ہیں، کاروبار تزی، تجارت کئیں، زان لا منڈا لگئی چی زما مخ کی زما دا پریشانی ختم شی، دا هم یو جائز سبب دے، دا دا سبب لار دا، او یو دا اعمال لار دا چی انسان عمل اختیار کی دی موقع کی اگوری چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی کس دا پارا سی ارشاد فرمیلے دے چی آغا تا پوس کڑا دے دا اللہ پیغمبرا غمونو قرزونو دا وجی پریشان ہے، او دا واجب تعالی وعدا او نسرت دا دا عمل سر دے. سبب خو یو سبب دے دا با دا انسان اختیاری خو پا دے باندی بدا دا یقین نہیں، یارا دا سبب اختیارو ما اللہ دا ذات نا امید ساتم اللہ باپا کی زمان دا پارا خیر مقدر کڑے وی، دا جدا خبر دا. خو یو کس تے دی ہم سبب اختیار ہے، ہم اعمال اختیار ہے، دا خو جو نورون علا نور دا زکا پا آخرت کی جدہ انسان پا کار باندی رازی، نو دا با عمل پا کار باندی رازی، پا قبر کی دا انسان پا کار باندی رازی، دا با عمل پا کار باندی رازی. یو کس تے دی دا قرآن کریم تلاوت دیر زیاد کئی، دا یو عمل لے او جامع عمل لے، نو چی کل قبر کی دا انسان کی خو دیشی احادیثو کی رازی چی دا قرآن کریم ورتا دا خیست شکل کی رازی، کل چی دا قبر نا دا انسانان پاسی، نو دا انسان تا بدا نیک عمل پا خکول شکل کی رازی چی خیست خوشبو باتی خیجی، دے با دی اقبل صاحب توی ما نا پیچنے سوک کیا موی پیچنم دینا خوال باتا خدای دا خکول شکل در کڑا دے، خوشبو دی دیر اخکولی دا، ویزوستا عمل لیما، نیک عمل لیما. انسان دا خلینا کما خبر اوباسی دا ام یو عمل لی، چی دا دی وینا دا دی عمل پا وجہ باندی دا انسان اللہ تا نزدی کی گی یا دا انسان دا اللہ نلری کی گی. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ لوئی مشہور محدیث تے، اگر خپل واقعہ ذکر کئی چی حج دا احکام و نفارغ شم ومی کتل لارکی و بڑای زنانا ناستا دا
نو معلومه دا وی ما ته معلومه دا شو چې لار دې را شوی دا نو ما ته تپوس وکو چې ابای دلته کې سکه دا خو بیا باندې خوشی زیده وی مې یضل الله فلا هادی الا سوک الله بلاری کی هغه ته سوک پلار را وستو ولا سوک نشتا وی زه پوه شوم محدثو چې د دین لار غلطه شوی دا وی ما یی چرته دی اراده د سکه ولغوالی وی سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى وی پوه شوم چې حج ادا کړه دې او مسجد اقصا طرف ته بیت المقدس طرف ته تلغوالی دا داغي او عمل او تکلم او جدای کو دا نیک عمل نه بیا می دي ته پوسو کو جده سورج نه پدی جايږي وی ثلاث ليال سويه دري ورځو دري شپونه دلته کې ناشته ما چې خوراس کا اکثر دلته کې غونه او تلشتانه کورشتانه بلسان وی هو يطعمني ويسقين ابراهيم عليه الصلاه والسلام واقعا کی واجب تعالی فرمائے جی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل زما رب آغا ذات ہے هو یطعمنی و یسقین چغا ما تسکا کرا کئی ما تا خورا کرا کئی نو دا عمل لارا دا چی انسان عمل اختیار کی نو اللہ تبارک و تعالی مدد و نصرت و سر بیائیں نو بارحال بیامی تی تپوس وکو چې ما سره خوراک شته سره خوراک کول غواړي وی اتم الصيام الى الليل حکم دی چې د شپې پوری روزه پوره کوي ما خامه پوری اما د روزې میاش خو نه ده او سفروم دی نو وی فرمایل وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون کوم معلومه شي چې په سفر کې روزه نی ول اجر یې سمره دی تاسو به نه سي بهرحال اوګدا واقعه ده خو وی اخیره کې مې دې تپوس وکړو چې ستا ځامن څوک شته ادمه دې تپوس وکړو چې نوم دې څه دی وی وذکر فی الکتاب مریم تپوس مې وکړو چې ځامن دې چې المال والبنون زینة الحیات الدنیا او بیا دا غو نمونه د قران په آیاتونو کې ذکر کړل نو ما به هر حال چې کله ځامن سره ملاقات وشو نو ما وی چې ستاسو د امور کم خبرې په دې باندې مجبوره کړی دا چې دا بل خبره نه کوي د قران آیاتونه وي وی دې آیات مبارکه ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد انسان چې د خپل نه سوي نه راو باسي دا دغه محفوظه کیږي انسان چې هر عمل کوي کرامن کاتبین دی هغه ولې لګیا دی هغه ولې لیکي خيسته عمل کوي هغه هم لیکلی شي بد عمل کوي هغه هم لیکلی شي او بیا د قیامت په ورځ باندې به دا انسان د خپل اعمال بدی بیا ویني که د ذره برابر وي او که غټ وي دا به دا انسان ویني او بیا دا انسان به د قیامت په ورځ د الله تبارک وتعالی سره هم کلام هم وي خو چې ښي طرف ته ګوري خپل اعمال به په نظر باندې راځي نو ای انسان د جبه دنیا کې نجات ملاویږي نو دا په اعمالو باندې ملاویږي دا په سبب باندې نه ملاویږي اصل شی عمل نه یو صاحب جماعت کې ناز ته رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې هغه باندې نظر ولګېدو وی فلان کیا منځه وخت نه دی جماعت کې ناز ته د الله پیغمبره غمونو را ګیر کړې ما قرضونو را ګیر کړې ما او پریشانې دي یو خو د سبب لار داده چې حضور ورته فرمایله وي صلی الله علیه وسلم چې زب بازار ته لاړ شو ځان لا تجارت شروع کا نه دا ورته ونه فرمایل بلکې د عمل لارې ورته وخودل د پاره د دې چې تر قیامت پورې راتون کې څومره انسانان دي د دو ته د دو د الله د ذات نه د غختلو چې کوم لار د اصل شی عمل لري د انسان عمل اختیار کی مسنون دعاگانو کی مسنون کتابونو کی هغه دعا ذکر دا اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من العجز واعوذ بک من غلبة الدین وقهر الرجال
دا دعا ورته فرمایلا چې دا دعا وایا. بل یو صاحب راغی وی دا الله پیغمبره حالت داسې دی چې دنیا رانه شا کړی ده. کله کله خلک یو صاحب ته یو بزرگ ته لاړ شي جی دنیا را باندې ډېره تنګه ده. د دې وجې اکابر علما فرمایي چې د دین په اعتبار باندې د ځان نه اوچته خلکو ته قتل پکار دي او د دنیا په اعتبار باندې د ځان نه ښکته خلکو ته قتل پکار دي. کله چې د دین په اعتبار باندې د ځان نه اوچتو خلکو ته ګورې ستا په زړه کې به د اعمالو شوق پیدا کیږي. اے ګوره ماشاء الله پلان کې چې کم دی پنځه منځونه هم کوي دی ماشاء الله د تکبیر الله سره، خو ګوره د اشراق د مانځه پورې خو ناسي که نه په جومات کې. او د ماښام مونږ چې وکړي ګوره بیا اوابین هم کوي دغه شانتي. ګوره د مانځه وخت نه دی او د چاش په وخت کې راشي دی جومات ته راشي دی د چاش مونځ کوي. د اعمالو په اعتبار باندې د ځان نه اوچتو خلکو ته قتل پکاري او د دنیا په حیثیت باندې ښکته خلکو ته قتل پکاري. ولې چې د الله تبارک وتعالی د نعمتونو ناقدري په دې په زړه کې نه راځي. ابراهیم بن ادهم رحمه الله روان دی نو د ځان سره یو بالغ اغستی دی او یو کټورۍ دی جام د اوبو څکلو. وی چې وایي کتل چې یو کس دی هغه په لاره باندې روان دی او بیا آرام کوي د ونې لاندې ملاستی او د خپل سنګل چې کوم دی دا د سر نه لاندې کېښوده دی. وی الله خو زما په وجود کې مال هم بالغ را کړی دی. بیا یې وکتل یو کس دی هغه د ندی په غاړه ناست دی اوبس کي او په لپو باندې څکي. وی زما په دې وجود کې خو مالا الله جام هم را کړی دی کټورۍ هم را کړی دی. بل یو صاحب متعلق راځي چې ډېر تعلق یو د الله سره په لاره بند نو پیزاري نه و زړه کې ګیله پیدا شوه شکوه پیدا شوه چې دونه زمانې نه عبادت کوم او زما په دې د خدای په دې حکومت کې زما پیزار هم قدرې نشته. چې مخکې لاړو یو صاحب باندې نظر ولګېدو چې خپې نه وي. وی الله شکر دی که پیزار مې نشته خپې خو مې شته که نه. نو د دنیا په اعتبار باندې د ځان ښکته خلکو ته قتل پکار وي چې د الله د نعمتونو ناقدري د انسان په زړه کې نه پیدا کیږي او د دین په اعتبار باندې اوچت خلکو ته چې د انسان سره د اعمالو شوق پیدا کیږي. نو هغه صاحب راغی د حضور پاک علیه الصلاة والسلام مخکې عرض وکړو دنیا رانه شا کړی ده څه وکم. حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایو چې سبایي وخت کې چې کله سبا شي نو سبحان الله العظیم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله دا کلمات سل پی روایا. نو کتابونو کې لیکي چې کله دا صاحب دا کلمات شروع کړل دا عمل لې. نو په دې باندې په یقین سره وي سورة عباد راغی د الله پیغمبره دومره فراخی راغلی ده چې ګاونډیانو باندې خرچه کوم. بس یو سبب دی چې ورته بازار لاره وکړي چې بازار کې لاړ شه تجارت شروع کړي ورته عمل وکړي. مخکې ورځو کې یو صاحب راغلی نو هغه سره زمونږ ملاقات وشو. نو ما ورته وویل ستاسو زګي ته درغلی و بهرحال نورې خبرې اترې پکې وشوې. ما ورته یو صاحب یاد کړو هغه وفات شوی دی. وی د هغه بچي باندې کله کله مونږ کار کوو نو وی هغه ته مونږه قصیتوب مونږ لکوي نو مونږ ولا پیسې ورکو. هغه وی چې ستاسو د پیسو ته زمونږ ډېر زیات انتظار وي. ما چې دا ولې وی ډېره فقر و فاقه ده مونږ باندې. ما وی چې تا د خپل دادا جان هغه کلمات پرېښودې دي. ما چې هغه کلمات څه دي وی هم دا کلمات دا هغه وی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله. وی دا به ستا دادا جان وی هغه کس ته وی ما وی وی هغه چې زه خپله یوه نسخه تیاروم د عربو شیخان زمانه په میاشت کې هغه په 10 لک روپۍ باندې غواړي. وی زما نور کار ته ضرورت نشته خپل لګیا یم ځان له د دین محنت کوم. نو په اعمالو کې واجب تعالی یو قوت کې خوده دی. په کور کې فقر و فاقه راغله بیماری راغله حالات داسې راغلل سړی هیچ چاته نشي ویلی الله ته خو ویلی شي که نه. اصل دا عمل دی چې انسان الله ته ووایي او چې بیا د الله نه غواړي
دا الله په مخ کې دی لاس پیلاو کوم، نو داسې غواړه چې څنګه د ماشوم په دې مور پسې جشوی پیسې راکا، پلار پسې جشوی پیسې راکا. او احادیثو کې دی چې کم کس ته د دعا د غوښتلو توفیق میلاو شو ده ته خیر کثیر میلاو شو. دا یو عمل دی دعا، او دعا چې ده نو دا مخ العباده ده، عبادت مغز دی. او چې د الله نه څوک نه غواړي نو الله پرې ناراضه کیږي خفه کیږي، او چې څوک یې دې غواړي او وایي داسې الله تبارک وتعالی ذات داسې دی چې د دعا د قبلېدو دپاره یې دا شرط هم نه دی لګولی چې مونځ مو کوو جو دعا بدله قبلومه، که زکات مو ورکوو جو. ان تر دې احادیثو کې راغلی دي چې د کافر دعا هم الله قبلی، د مسلمان دا به نه قبلی. خو د دعا د قبلېدو په معنی باندې ځان پوه کول پکار دي. اوړمبې په دعا کې اوړمبنی شرط دا دی چې نوڼی حرام وي، نوڼی حرام وي، دا حرام وي دعا نه قبلېږي. حلال نوڼی وي، حلال رزق وي. بعضې خلک وایي یاره وایي خوراک به دغه نه کوو، حرام به نه کوو، خو که د ده لباس حرام وي، د ده سوردي حرامه وي. یو کس وایي چې مونږ کنډو کنډې لګو د هغې اوبه راوباسو، ډېر دا لس دولس کاله مخکینۍ خبره ده. یو کس مسئلې ته بوس کوو وایي چې یاره چې په دې دا اوبه چې کمې راوباسو نو اودس پرې ځکه نه کوو چې په دې باندې مونږ مونځ کوو. ما ویلې دا جامې چې اغوندې تاسو په بربنډه مونځ کوئ، دا جامې په دې باندې نه انځئ، دا خو د پوره قوم نغلا ده. نو چې کله دا لباس حلال وي، سوردی حلال وي، خوراک حلال وي، دا انسان چې لاس اوچتې نو دی مستجاب الدعوات دی. یو صاحب د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه تپوس کوي داسې عمل راته وکیه چې زه په هغې سره مستجاب الدعوات هغه کس ته وایي چې دی لاس اوچتې څه غواړي هغه ولا الله پوره کوي. وایي ځان د حرامو نه بچ کا، انسان ځان د حرامو نه بچ کې دی په خپله باندې د الله په جناب کې د دې یو مقام جوړیږي. دوستانو نن اصل خبره دا وه چې انسان ځان په اعمالو باندې ورغورځئ. په اعمالو کې یو عمل دا دی، سحر مونځ، سحر وخت کې انسان سوره یاسین ووایي، دا یو مبارک عمل دی، د ټولې ورځې حوایج به الله پوره کړي. په اعمالو کې یو عمل د فرض پنځه مونځونه دي، وڅلور کوي او پنځم نه کوي، یا درې کوي او دو پسې نه کوي. نو د رزق د تنګۍ د وعده واجب تعالی د دې پنځو منځونو سره منسلک کړي ده چې پنځه منځونه ده دا عمل کوي، د پنځو منځونو ده د ده د رزق تنګي به ختمیږي. اے لږه غونتی به یي، خو ده ته به پکې چین وي، ده ته به پکې سکون وي، ده ته به پکې راحت وي. ماښام والی سوره واقعه وایي، ده ته به واجب تعالی، دا یو عمل دی، ده ته به واجب تعالی غنا نصیب کوي. ماسکوتن مالی تبارک الذی وی، د دې عمل د ویلو په وجه باندې، د کولو په وجه باندې د قبر د عذاب نه مرته الله نجات نصیب کړي. الله دې ټولو ته کامل ایمان، تقوا والا، طهارت والا ژوند نصیب کړي.